ملګرو ملتونو پلاوی چې مشرید ملګرو ملتونو د سرمنشياسازي کوي افغانستان ته راغله په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي اساسازوله یوناما په پا یو خبر پاڼه کې ویلي په دې پلاوی کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستيال امینه محمد دغه سازمان د خزر دفتر اجرایی مشر سي ما بهوس او په سیاسي اصول چارو کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستيال خالد خيري شامل دي یوناما ویلي یتلاوی په افغانستان کې د خزو د حقونو او محدودیتونو په اړه لابلاب لړخونو سره خبري وکړي د ملګرو مللونو د سرمنشي د استاذ په مشري پلاوي په افغانستان کې د خځو ونجرو د حقونو ساتنې ودیو پرمختګ په مخ افغان چارواکو او سیاسي نو سره خبري او ناشتي وکړي پلاوي قطر کې د سفیرانو له استاذو اسلامي وادونو سازمان او نورو بنسټونو سره خبري کړي او په افغانستان کې دستونزو حل لپاره د ملګرو مللونو په کار او له افغانانو سره په همرستو هم ټینګار کړي دی د پلاوی کابل کې د بهرنیو چارو وزیر سره هم لیدنه کړې د دې وزارت وایان رسنیو ته د امیر خان متقېغه کیس کلپ واستوله چې نړیوالو پکې گیلا شوي دا په افغانستان بندزونه لګیدلې دي په بانکي سکتور باندې بندزونه پراته دي تجارتياملیو عالم مشکلاتو سره مخامخ دي حتی د غذایی مواد او د سون مواد پر وړلو کې پیسې نه سینتقال ولای همدارنګه د تعلیم موضوع ده کدلته یو میلون شاګردان تعلیم نن به برخه دي دا 9 ملیون سی په تعلیم بوختل دي سره وله مرستنه کې دا قوم بشرد دا قوم ارتياب لري په دې کې قوم جنو هلقان ټول شامل دي پلاویتی ورځ د پوخاني ولسم شر سره هم ندیلې او په افغانستان کې د خزو د کار بندي ستر څنګ د انجنوز دخلو په تر لاسکول هم ټینګار کړي حمید کرزي افغانستان کې د تلپاتې سولي او صوبات لپاره بین الاقوامی مذاکراتوبانه ټینګار کړي د ملګرو مللونو د سرمنشي لا استاذ یو مل پلاوی سره مو افغانستان کې د ملګرو مللونو په همکاري خبري وکړي د نجونو پر زده کړو او د خزو کار بندي ستړاو دروستوي پریکړو د لری کېدو پاړه دواړو لور ټینګار وکړ او د غرض افغانستان کې د تلپاتې سولې او صبادله لپاره بین الافغانی خبري مهمه وګڼل شوه افغانستان کې په غیر دولتي موسسو کې خزو کار بندي وروسته تیروتو رزکی دات سوم پلاوی د چی د سرپرست حکومت سره د خبرو لپاره افغانان تر راضی او له حاکم چارواکو غواړي چې په خپل وروستي حکم لسره غبر وکړي قابل تراغلی پلاوی وڑاندې قطر او نور هوادنو استاذو سفیرانو سره د افغانستان په اړه هم خبری کړي بهرنیو چار وزیر ملګرو ملتونو پلاوی سره پلیدنې وکړي چې نړیواله ټولنې په ځنګډی توګ امریکا خپل تړودا تجمن ندي پاتې شوی